اول how to create a new account for someone. How to create a new standard account. یعنی موږ څنګه کولای شو چې یو سټنډر اکاونټ دی او چا دپاره جوړ کړو. لیټس سی تاسو به کنټرول پینل ته راشئ. کنټرول پینل یوزر اکاونټس بیا یوزر اکاونټس manage another account. Yes, add a user account. خاص وي وستاسي دغه یوزر نیم بس شي وي ستاسو پاسورډ بچ شي وي او دا پاسورډ باید یو ځل دوباره ری انټر شي او هند کې داسې پاسورډ لیکل کیږي په هند کې داسې یو میسیج لیکو که چېرته آینده کې بیا تاسو نه هغه پاسورډ هېرېږي نو دلته به یو میسیج تا ته هلته درکوي بیا یعنې ته یو داسې جمله ولیکه یو داسې شی ولیکه چې هغه پاسورډ تا ورکړي هغه درته بیا ذهن ته راشي. داسې به نه کوې چې پاس د پاسورډ اے بي سي ورکړی لاندې هم به اے بي سي لیکي نه دلته داسې یو څه ولیکه چې مطلب پاسورډ تا ته در یاد شي. هنټ یو یاداشت ته وي یا اشارې کولو ته وي که نه نو داسې یو اشاره دلته ورکړه چې مطلب دغه پاسورډ تا نه هیر نه شي بیا. خو په یوزر نیم کې به زه ولیکم عبدالله پاسورډ کې به لیکم اے بی سی اے بی سی هر قسم پاسورډ چې به تاسو ورته ورکوئ او لاندې لیکم چې مثال لیټرز په هند کې مې ولیکل لیټرز دا به نیکسټ کو and then finish. تاسو ګورئ د عبدالله په نوم چې دی یو اکاونټ موږ سره جوړ شو